لرو تاسو ټول بخیه خجون به تیروي په موضوع هم سری کتون کو دا وخت زه موجود ما په نو نمبر کې بلدی ټاون او پو مارکیټ پاته دوستانو دلته زنن راغلی ما دلته منګ ناستو او دلته مونږ سره یو بابا ملاو شو هغه خیر راغونډولو دوستانو هغه مونږ ته خپل حالات بیان کړ یقینا زمونږ زړه په ډېر زیات درد وکړو دوستانو تاسو به د دې بابا سره ملاوو او هغه به تاسو ته د خپل زړه درد او د خپل زړه حال وایي دوستانو مونږ به د ده نه تپوس کوو تاسو مونږ سره اوسئ بابا ستاسو خپل نوم څه منور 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 او ته تاسو په کوم ځای کې اوسئ مونږ ټاکوټ کې دلته غوشن غازی کې مخکې ټاکوټ یو مخکې د ټاکوټ او غوشن غازی کې اوسئ او بابا ستاسو لکه د کور څه دغه دی ستاسو څو بچی دي لکه کور بچی دوه جنکۍ دوه لکان دي یو مې ښځه ده یو ځای او دی روزه کې وراره مې مړ دي هغه بله له مزدوري کولو خو مړ دي او دا وراره بچی هم شته دی نه د هغه دوه لوڼه دي دوه زامن دي او هغه هم تاسو ته در په غاړه او مونږ سره پاشي تاسو سره دي او که نه قابل او ماشومانانو کنه او مونږ سره دي او نور په دا تنن مخ کې تاسو څه کار کوله مخ یو موږ خپل کار کوو سره یو کال کار کړی ولیا کار بیا ما شو دی روزه کې ختم شو کم نه بند شو دا خبرو او اوس فیل حال څه کار کوو اوس کار نشي ګنده دا سوال مال کوو جو باقي گزار کوو نه کیرو فیل حال او تاسو چې دا کم سوال کوي او دا کم پیسې تاسو له خلک درکای نو په دې باندې تاسو د کور گزاره گزارا چکی دل نو موږ وتا تسل ایسا دا جړې پرې سل غول هنګي نه واس نه بار دا ګرځې دی او پسې نشم بدنګونو ملا دې با دي دړول نه بل دړول نه پی ګرځې نه دوستانو یقینا د دې بابا د زړه فریاد تاسو اوریدلو مهنګای دور دی او په دې کې لکه نن سبا څوک چا سره دومره کومه کم نه کوي خاص کر خیر مارانو سره دوستانو دا مجبور دی مخکې به کار کولو نو مهنګای د وجې یا کرونا وایرس د وجې کارونه بند شوي دا غریب چې دی اوس ټوله ورځ ګرځي او بابا ستاسو کور په کرای دی او کنه درې زره روپۍ میاشتې کرای ورکوو درې زره بل د بل ورکوو درې زره د اوبو د بل ورکوو درې زره د پای د بل ورکوو چای ملګرو دا وګورئ دا بابا چې کوم دی کور یې هم پکری دی او د کور ټوله خرچه دی غریب ته وربغاړه ده بچی وړوکي دي او ډېره سخت ژوند دی ډېره سخته زندگی ده یقینا دی دا د خپل زړه حال تاسو ته بیان کو تاسو واورېدلو دوستانو څومره چې سرمایه داران خلک دي او زمونږ دا ویډیو ګوري هغو ټولو ته زمونږ دا پیغام دی چې د دې مشر سره ودرېږئ او د دې سره منډه تړله وښئ د دې څه مجبوریانی هغه ټولې ختمې کوي او دوستانو د داسې خلکو په کار چې موږ رانه شو نو د چا په کار به راځو نو تاسو ټولو ته زمونږ دا پیغام دی چې دې سره امداد وکړئ د چا څومره مدد کیږي او کوم خلک چې زمونږ دا ویډیو ګوري او دا لازمی شیر کوي ټولو خلکو ته ورسوي او دا بابا چې کوم دی دا په ګلشن غازی کې اوسیږي هلته کور دی په کرایه کور دی او ډیر سخت مجبور دی موږ ته لکه پخپل دا خبره وکړه چې تاسو زما ویډیو جوړه کوي او د دې چې کومې خبرې دي هغې موږ په ویډیو جوړولو باندې مجبوره کړو مجبوره کړو او موږ بس دا ویډیو جوړه کړه او موږ مخکې داسې ویډیوګانې نه دي جوړې کړي او نو د خپل ذاتی مفاد لپاره دا موږ جوړه کړې ده دا صرف او صرف د دې بابا هیلپ کولی شي نو تاسو چې دی بابا سره رابطه کولی شي نو بابا ستاسو نمبر څه دی د موبایل زموږ د موبایل نمبر زموږ کور کې مانه سار موبایل په شیرې چارج ته میخو سار بیا راوړم دغه دی تاسو څنګه دبر وړو صحیح ده دوستانو دا موږ له نمبر راکې خو فی الحال ایمرجنسی په تور باندې دا زموږ نمبر تاسو ځان سره ولیکئ 0341-33-19-440 دا نمبر چې دا ځان سره ولیکئ په دې نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ دوستانو د دې بابا لپاره لازمي آواز اوچت کړئ که دا ویډیو چې دی او شیر یې کوئ سبسکرایب یې کوئ او شیر کول یې مه هیروئ راتلونکي ویډیو انتظار کوئ.